د امیر عبدالرحمن خان د وخت نه تر ډاکټر نجیب وخت پورې چې څونه لوی جرګې دایر شوې دي، دا د افغانستان په ګټه کې وو او د افغانستان ډېر مشکلات حل کړي وو. ان شاء الله رحمان چې لوی جرګه کې فرمایشتي خلک نه ټول د افغانستان اقوام پکې داخلي کازارۍ کوزبکی که پښتونې هر دوی کې ټول داخلي او د دغه سي خلک چې ملوسته و نو سیږي او د ډلو ټپلو خلک نو سیږي کیدای شي چې دا لویه جرګه د افغانستان په ګټه کې تمام شي او خلک به سا واخلي ښه آرام. په اوسني حالاتو کې د لویې جرګې دایرول یا د لویې جرګې رامنځته کول دا د هیواد او د ملت لپاره په ګټه دي، ځکه د لویې جرګې رامنځته کول دا د هیواد د هیوادوالو او د دولت ترمنځ یو دنه د ارتباطاتو یو دنه پل رامنځته کیږي، ځکه که چیرته مثلا حکومت لویه جرګه دایره نه کړي سبا چې په ملک کې کوم ناورین یا بد حالت رامنځته کیږي نو د ده به حکومت خپله ځواب ورکوونکی، نو که چیرته لویه جرګه دایره شي دغه حکومت د حکومت له غاړې څخه دغه مسؤلیت ساقط کیږي، ځکه به په دغه حالت کې به ملت هم ورسره شریکي، نو دغه د هیواد او د حکومت په ګټه باندې تمامېدلی شي. برگزاری لویه جرګه در چنین شرایطی از سوی امارت اسلامی به عنوان حاکمان فعلی در افغانستان اقدام نیک است، اقدام خوبی است تا اینکه بتوانند مشروعیت داخلی را کسب کنند. بعد اینکه مشروعیت داخلی را کسب کردن در پی ای باشند که مشروعیت بین المللی را کسب کنند. و یک چیزی که از دیدگاه ما به عنوان یک شهروند مهم است در لویه جرګه باید مد نظر گرفته شود، افراد دعوت افراد نخبه در لویه جرګه است. باید ما در لویه جرګه افراد نخبه و افراد کارکشته را دعوت بکنیم تا اینکه به یک تصمیم واحد برسیم. کوم جرګه چې نن د امارت اسلامي د خاص په څو ورځو کې رابلل کیږي دا به د اسلامي امارت او د خلکو خصوصا د افغان ملت لپاره به ډېره ګټورې پایلې ولري او د حکومت لپاره به هم ولري، د ملت لپاره به هم ولري، ځکه چې جرګه چې د پښتني دودیز تاریخ کې ډېر بګرام لري او ډېر د هغو څخه خلکو همیشه استفاده کړې د نیک کارو نیکو مشورو لپاره به ملت څخه پوښتنې کولې، نو انشاءالله رحمان دا جرګه به هم د ملت لپاره په ګټه وي، هم د افغانستان د اسلامي امارت لپاره په ګټه وي، دا به موږ په نیک پاله شو. در گذشته ها هم جرګه هایی را برگزار می شده، جرګه های قومی که بیشتر شکل سمبولیک بوده و ما می خواهیم که جرګه ای که برگزار میشه به شکل سمبولیک نباشه، بلکه اقدامات اساسی روی دست گرفته بشه و نتیجه ای جرګه به نفع مردم افغانستان باشه.